نوم حسن خان ده د پلار نوم عباس خان ده دا خو زه لس نفره فامیل یم دولس سوي مالونه کورونه فصلونه پټي څاګانې م کېناستلې دي ډېر مشکلات سره وو یوه خیمه کې پراته یو لس نفره دولس نفره هغه کشکونه سلیپ سوي دي د حیوانانو ټولې سینې خرابې یوه روپۍ نغده لرونه نو ډېر مشکلاتو سره مخ یو زمه را روان ده د زمې لرګي نه لرو سرپنا نه لرو په خیمه کې خو دا واورو کې زمې به ډېر مشکل یي موږ ډېر تشویش کې یو او ډېر دې ته پریشان یو